Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Zaim Abdullah Jan Sabir. Izzatmando program Spini Khabari. Nan yoso Spini Khabari kau da Khabar News senior sahabi wajid hoti sahib sara. هر کله وای جیتا ستا پروگرام کې ډیر مننه عبد الله جان ډیر خوشاله شوم تاسو ماشاالله ډیر خولي کار شروع کړی دی او د دې مخ کې ما د امات معیار سه بو د عقیلا سمبل یا د موږ د مردان کم غړی دی کم داسې خلک د جغه سیاسي ډلې دی یا تاجران دی یا ټریډرز دی مینوفیکچررز دی جی جی دا وی د مسائل او ور سره سره د خولي خولي خبرې او خېخې مشورې تاسو پډاګه کوي نو دې ته زه د دې ستاینه کوم هر کله وته وایم مننه جی بدا غستا سو لارښودنه دا ان شاء الله مونږه کوشش ته چې دا یو پلیټ فارم ورکو په مردان کې همدغه خلکو ته مننه واجد صاحب زمونږه نن چې کوم پروګرام دی نو دا وومن وایلنس حوالے سره یا ماشومان او وایلنس چې کوم دی دغه باندې موږ چې سو پختن استاسو مه ته کیدو بالکل اول خورا ته د وایي چې په خیبر پختونخوا کې چې کوم ذکر کیږي د غیرت په نوم باندې مړې د غیرت په نوم باندې شر تاسو څنګه غنئ چې دلته وایلنس شته د وومن کنا بالکل دا سره ګوره د وایلنس یو سو شکلونه دلته په پښتونخوا کې موجود دي لومبه خبر خوره دارا ک مونږ وګورو اورال مونږ په دې سمره ادارو کې وګورو کنه نو دا وایلنس خورمبه د ادارو نه شروع کیږي دغه چې یو زنانه ملازمت کوي د مونږ یو خوراکای یو خورلنه هغه ملازمت کوي هغه ملازمت په سو نسو طریقه باندې چې کوم د افیشلز دي او زبداوی مچ میل ډومیننت سوسایټي هم دا نو پدې کې عموما هغه ته داسې مسلې راځي لکه دا غوړو تاسو یو مثال درکم د سیکریټ او غوړو زمنګ د سیول سیکریټ شکم دی پای کې ځنې زنانه مو ته داسې ټلیفون باندې معلومات راکړي چې رفلانی بند ما تنګي نو بیا دا چې موږ پدې د دې چې دا خلاف خبر چلولې دي نو موږ کوشش دا کړې چې هغه ته مو ټلیفون کړې چې بای ستا خلاف یو زنانه یا یو جنې چې دنه داسې یو کمپلینټ کړې دي مهرباني وکړه تاسو خويندې دي تاسو مهندې دي تاسو سره دغه کې اوسېږي تاسو ګوره د مزدورکاري دي جی بالکل د مزدورې لره کوري پرې خبر راوتی نو مهرباني وکړه تاسو داسې مکوي او که شر داسې کوي نو بیا موږ سره بل لاره هم شته هغه دار چې د قلم لار ده نو په هغه باندې دار چې ډېر مسلې حل شوې دي ځنې زمون صافیان ملګری داسې وي چې هغه یکدم خبر ورکي خبر سره دای شي یو خوغه ډپارټمنټ ډېر بدنام شي بل دوي چې هغه کوم د مخورکې وي یا خورلنه وي کنه نو هغه عموما چې دنه دومره بدنام شي چې هغه بیا ور سره په ډپارټمنټ کې د خلکو غره وي ما غسي نوي کور د سایډ هم به پرشر شي چې جواب مکوا بالکل اشاره سم دا خبره ده کړه ان تر دې چې ګوره موږ سره داسې زنانه هم جنکای هم راغلي دي چې هغه عموما ټلیفون موږ ته وکړي چې یاره موږ د پاره په ډپارټمنټ کې ځان له واشروم د نشته اگر چې دا خبره ډیره آزاد خبره ده بخښنه سره دا خبره کوم چې دا غوي ضرورت ته دا د غوی ضرورت ته په کاردار چې یو ډپارټمنټ جوړیږي یا یو ډپارټمنټ ودانی جوړیږي چې دغه لپاره ځاله زیوی اوس ماشاالله شکر دی اگر چې زه د دې خبرې نه چې ګمندو مبارک خبر کوم چې به زه هم داونه مشره د پلانې پټه سره اند کې چې دوه پټه سره باندې او صحافي وي نو پوښتنه چې هغه صحافي نه ده بالکل جی دوه پټه سره صحافي چې دغه د اولس आवाज دی هغه د مظلوم आवाज دی کنه نو ما غرضداري چې پاکستان تحریک انصاف په دور کې کم اس کم زما خپل سوچ دارې چې عوامي نیشنل پارټي په ډېر کار کړې دي د دې لپاره قوانين تیار کړو مسودې تیار کړې بیا دار شي دی په کار وکړو بیا دوی چې ګمنو دغه منځوري ورکړنو دومره شپه چې هغه سنس کمی په هغه معاملاتو کې راغی تاسو یو خبر وکړه چې کم چې هرسمنت خبره تاسو ډپارټمنټ ته وکړه چې دا وي دا خبره د ډېر وخت نه را روانې وي موږ دا ابزرو کوو دا سکه مې د اویرنس کمې د سوسایټي کې کنا ډپارټمنټل دن نس ایشوز د کښتا ګور دا څه چې د پوهې کمې دي اگر چې تعلیم شته خو د تربيت کمې دي کفرس کو یو افسر دی او داغه د تربيت شوی چې را زم ما خپل کور کې زم ما بچای دا بالکل زم ما خوردا زم ما مورکای دا او زه د اغه سره څنګه رویه ساتم نو بیا به په خپل دفتر کې اغه زنانه سره غفت رویه ساتم کچری اغه دغه رویه نه ساتي نو بیا خو ظاهره ده دا غنه ډیر غلط ده راځي کنه اثرات پر راځي او نتایج پر راځي ټینجیبل ریزلټس په بیا نه راځي یو تاسو جی جی پلیز دوی مدا که تاسو ګورئ کنه مونږ عموما ګورو کنه زمونږ په خیبر پښتونخوا جیلونو کې وګورا نو زنانه عموما په کوم کې سونو کې راځي تاسو په ذهن کې دا خبره وی یا بنوي عموما په داسې سيزونو کې راځي چې زنانه چې دنه یا چرس وړل یا هیروین وړل وغیرہ دا یو هیرسمنت دی چې لکه یو سړی لګي هغه خپل زنانه نه داسې کار اخلي د سمګلینګ چې هغه غریب بیا په کلونو کلونو باندې چې دنه په جینو کې پرته بیا د هغه ماشومان تل باقاعده کیږي دا هغه چې کم دن مثال خبره ده یو زنانه پرګننت لړله
داغي په خټه باندې حمل وو داغه نه پس چې کوم غلړه جیل ته داغه ته بچیو شغه بچی بیا په هغه ماحول کې لویږي نو داغه د پاره جوبینای لاش تا په امپلیمنټیشن آسان نشته په جیلونو کې تاسو د زنانو حال وګوره نه ګپته به دې یو ځل بیا وایم چې نه ګپته به دې او د دې خبرې ثبوتونه موږ سره پراته دي خو زه وایم چې د منګه د خبر نیوز سره پراته دي پر ریکارډ باندې نو غلطه به نه وي وجه دا چې ټلیفون راځي موږ ته موږ ته باقر دی وی شیر بھائی موږ سره چې کوم نه دادا سیاتی کیږي دا کیږي ان تر دې چې اوس وغه جنې ضمانت شوی سبا نامه وا د هری پور نه موږ سره عموما یو جنې چې دنو رابطه کوله چې یاره نن د موږ یو دوه نه دي او د هغه هپټایټس دومره حد پور رسیدلې چې هغه ځان نه بځای را پرې وته واله شو کنه خو هغه ته د علاج معالجه هیڅ قسم سہولت نه دغه د مردانو غوړه د پېښور د ګورنمنت چې سره دا داوی کوي چې یاره موږ التم فیسیلیټیز ورکو دوی ته د دستکارۍ دوی ته د هیلت دوی د مینټلی د دوی چې کوم ټریټمنټ کیږي دا سيزونه چې دوی یادي نو دا سه وایي خبرې دي د کې دا څه دا چې زنه زینو کې شته لکه اوس ګورم مردان کې مونږ ورو ډاکټر ګلاب دین سره ما رابطه شو مو ته چې تاسو په جیل باندې کمپلینټس دي نو هغه مونږ ته وی چې زه د خبرې په جار باندې وایم چې د موجوده حکومت ډیر کار کړی دی خو اوس دا چې د جیلیانو خبره خو هم تاورې کنه بالکل دا هی ډیټا دا دا چې مونږ د ثوابه او د مردان ډیټا کلیکټر نو پای کې پینیم سو داسې کسان دي چې هغه چای وی ینه ایډز مرز او ور سره چې د هپټایټس کار دي نو بیا د دې لپاره پراپر طریقه کار خو په کار دي کنه تاسو مونږ په چا پرچل کې وګوره زمونږ چا پرچل کې تو وګوره عموما مونږ ګورو ته یو عام مریض د لپاره د علاج سنې نو بیا تاسو خیال لې چې ګنې په جیل کې به د هغه غشان علاج وشي چې هغه د ایچ آی وی ایډز مرز کار وی زنانه یا نارینه یا چې کم دینو مثال خبره د هغه زنانه نارینه په پینډال یا د ساده ګولې باندې باندې غنې هغه خښ سوال نه پیدا کیږي منگ زنانو بوئی شبہ نے خبر رکھو واجد صاحب یہ خبر دام کی گی کم چی دارالامان دی صحیح دل تچ کمی فیمیل راشی مختلف ایشوز کے اواغ بیا دل تبھی نو دا سے دا سورسز دا وینا دا او پائی باندھے زین زمنگ ملگرو کار کھڑے دے یار دغه زنانه چې کوم دین او غبیا مختلف طریقو سره ناغینا استعمالي بالکل ډیفینیټلی زه کدا وې مجزه د یو خار نوم ناخلم د خار نوم په دی وجه ناخلم چې په دې کې د خار بدنامي ده خو زه تقریبا چې و اته خارونه داسشته چې پای کې دارالامان دی باقی دا اغوینه چې کم دین او داسې لیکینګ شوی دی ان تر دې چې د پاکستان تحریک انصاف یو زنانه ده خو زمون سورس ده زمون سورس او چې ما سره ثبوتونه پراته دي چې مطلب دا لري هغه زنانه او چې کم دین او کم فریادونه کړې دي بالکل داشتا دیکھیں ددی سمخنیوی نه کیږي صدا سم ممکن نه کیږي هني به څنګه کیږي قانون جوړ شي جی جی امپلیمنٹیشن نه وی نافذ العمل کیږي اغه سنا سنچ پکار دا جی لکه دغه مخنیوی به څنګه کیږي مخنیوی خو غره دیته وي وګور اور المنو شر پاکستان تحریک انصاف حکومت بدنامه ده نو دا بدنامه نه دي مثال خبره ده د پاکستان تحریک انصاف مهم مشر سوکته عمران خان دی عمران خان ویژن یو شان دی بیا غسر کم ټیم دی په ټیم کې بیا ګورا تاسو خیال لري د هر بند سوچ ځان دی بالکل بالکل خپل یو کور کې به ځل سوچ بدل وی او ک عمران خان فرض کو نن سبا نن چې کم دینو په ډاکټر عافیا باندې خبره کوي یا طالبان وی چې یره غنی دا منګر آزاد کړ اني هاو ار څه چې د حکومت د دوی دی نو دا کریډټ به واقعي چې هوی ته زی د ډاکټر عافیا خدا دا چې اوس یو ډاکټر عافیا خو نه کنه دا څه خلک په سونو خلک چې کوم دین زمنګ په دې ملک کې دغه رنګا لکه څنګه چې د امریکن د وجهه متاثر ده دغه رنګ داسې په سونو زنانه متاثر دي تاسو وایم چې 35 زنانه د خپل سره په پېښور کې دي جی جی په پېښور کې بجیل کې 57 یا 58 غي سره ماشومان دي دغه ماشومان اوس مستقبل لري پدې چا سوچ کړی دی بالکل او دغه شان د ماشومان په دارالامان کې می جی صحیح په دارالامان کې دغه زنانه سره کم چې منګ ویزټ کړی دي ال تم داسې دي یو زنانه سره شپږ ماشومان دي بل تا سره په پېښور په جیل کې چې کم دینو پټنشل د سمره کسانو دي د 17-1800 جیلیانو پټنشل لتا سره او تا سره پای کې دي سمره د 5000 نه هم سیوا کسان دي نو تاسو وګورئ چې په یو بارک کې فرض کې د 100 کسانو او د ملاستي او د ناستي زئی او ته ال د جګمنو 1500 کسان ورواچه نو دا د غوجل خونه ده کنه د سارو چې توبه کې دومره کسان ساتي بالکل جی واجد صاحب یو د مالو د مینه پس بیا راځو یو سو هم پښتنې بیا استاسو مخې تک دو عزت مند وبنګ سره سینیئر صحافي واجد اوتی صاحب موجود ده او د مالو د مینه پس تاسو سره شریکي